جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کو زم ستاسو رول ستاسو کو باسه دی صافی ګران کوتن کو تاسو ګوري صافی ټی وی نن چې کوم ویډیو ما ستاسو لپاره ډیره زیاته زبردست ډیره زیاته خپل ډیره زیاته معلوماتي ویډیو ده وخت چې کوم دی ډیر ستاسو نه اخلم ځکه چې ستاسو وخت ډیر زیات قیمتي دی معجزه څه ته وای او کرامات څه ته وای معجزه چې کوم دی هغه هغه څه ته وای چې هغه د الله پاک طرف نه په نبی باندې ظاهریږي او نبی ته داغي حکم شجر داسو کو نبی هغه رنګو کې هغه ته معجزه وای چې هغه عقل نه مانی خلاف عقلی او کرامات چې کوم دی هغه په بزرگان مان دي خو مفتی صاحب وای چې را کرامات چې کوم دی هغه نشته دی ځکه چې وای دا یو فراډ دی او دا یو دوکا دا او دا دی خلکو چې کوم دی هغه رښتلې دی دی علما او چې کوم دی هغه رښتلې دی د نبیانو په مقابله کې دا سو کوی دا مفتی منیر شاکر صاحب وای او بیا مولانا بجلیګر صاحب چې کوم دی هغه وای چې کرامات شته دی معجزه چې کوم دی هغه ست ویل شي دا الله پاک طرف نه چې کوم دی په نبی باندې کم یو خلاف عقل لکه عقل چې نه من یو داسې کارو شي نو هغه د الله پاک طرف نه کیږي ول الله پاک کوي حکم ورکي الله پاک نبی ته واغه رنګو کی نو هغه ته وای چې معجزه او کرامات چې کوم دی وای هغه بزرګانو سره شته دی او بزرګانو سره څنګه شته دی چې هغه عقل نه من یو هغه کارو شي مطلب دا دی چې را یو کس مخکینه کس چې کوم دی تا تک مخامخ کس ولاړ دی واغه لاچار شي عاجز شي نو دې ته کرامات ویل شي معجزه ورته ویل شي وړو چې کوم دی هغه دوان ویډیو غن ما ساو زپاره وړي د مفتی منیر شاکر سے ویډیو چې کوم دی هغه ما ساو زپاره وړي د مولانا بجلیګر سے ویډیو چې کوم دی هغه ما ساو زپاره وړي قدم خل ویډیو طرف ته د مفتی منیر شاکر سے ویډیو ما سره سے چرته زم خپل ځان خیال ساتي اوس ته څه دا جادو دی دا به کیلی دا بس داسې کوم چې وای نه کوم بیا مې ونه مانی نو اوس ته څه دا جادو دی دا جادو نه دی فراډ دی طریقه ده تاسو نه واړه ګګوان یو زه در کې هوښیار یم تاسو لس واړه به ګګوان وای زه به در کې پوهېږم یو سړی د پوهېدلو د وجې نه دا لسو کسان نه سړی ګګوان جوړی کنی بیا راشه ما ته واته لس کسان راشه چې زه ته کمرې کې دا شی کمرې کې درته زه دا شی روپۍ خوښه کا کوتک خوښ کا ای بوتل سر خوښ کا اتنیس خوښ کا څه شی خوښ کا زه ورته ښیم چې تاسو په دې سلو کې دا یو شی خوښ کړی نو خبره مې دې پورې کوله چې الله تعالی فرمایي چې کچری دا قرآن دا سوی چې دې سره غرونه ګرځې دے دې سره ځمکه لنډې دے دې سره مړی ژوندې کېدې نو خامخا به دې قرآن سره دا کارونه شوي وي دا دومره د تمامو دمونو نه د تمامو جادوګرو نه د تمامو منترو نه د تمامو کتابونو نه دا دومره اوچت کتاب دی که دا کارونه کائنات کې د الله نه سوا چا هم کولی شوی نو په دې قرآن با کېدې معلومه شوه چې نه کیږي په دې قرآن نو بیا په کائنات کې هیڅوک هم کولی په دې قرآن باندې چې دا ته کوم کرتبونه مانی دا کرامت وشو هغه کرامت یو بزرګ روان و په لاره کې او بیا داسې وشو او بیا پلانکي ځای کې امسا ووالا اوبه راووتې خوشي دروغ دي دا څه شی دي خوشي دروغ دي وای کرامت دا څه شی دي انبیاء کرامو ته الله معجزات ورکړي الله ورکړي دي د معجزې ښکاره کوونکی ډایرکټ څوک وي الله پاک د معجزې کولو والا څوک وي الله نو الله خو ډېر زورور دی کنه دا خو مانه کنه که د مدینې جانان ډېر زورور دی ولا چې خلکو ته زورور کړی دی خل په غلط فهمه کې پراته دي مدینې جانان مدینې کینه کچا درته وی کنه چې د مدینې په جانان باندې دی پلانې شه توان کیږي خدای کا بیا لس روپۍ توان کی مونږ خو پیژنو دا دنیا خلک ایوې کونډې ته چرته وی چې نو اسې بیمار وې چې یا خدایا پاکه ما د دې په سر مړه کې په سر مړه کې دا خو ما ته ډېر ګران دی او دا مې یون وسې دی دې ټیم کې چرته غوا په دیکچې کې سر نه خته و په کور راننوته یو خوا به یې منډه کړه خراج په دیوال به ولی دې وی چې ولا اسرائیل لکه چې راغی چې دوه درې شغې په دې کور کې تیر کړل په دې کټ ورته ودرېد ورته وایي چې اسرائیل جوړو بیمار خو پیژنه کنه زه خوره کروغ مطلب یې دا و چې د نوسې مې لرې که خو ما ته څه ونه وایي عاشقانو زه ډېره دنیا پیژنم موږ نه زیات انشاء الله په رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو مین نه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ بنده ګڼو چې شی ګڼو بنده د الله بنده
د رسول الله په لاس کې هیڅ نشته چې سدي د چا لاس کې دي. نو الله فرمایي کچره د دنیا هیڅ یو کتاب او منتر او جادو سره دا کارونه کې دی دا کرامتونه ښکاره کې دی. نو الله فرمایي دی قرآن سره به خامخا ښکاره شوي وی خو چې دی قرآن سره هم دا کارونه نه کېږي معلومیږي دا کارونه هیڅ څه شي سره کې دی دا کارونو کولو والا څوک دی. الله تعالی انبیاء کرامو په لاس باندې معجزې ظاهرې کړې الله د پیغمبرانو په لاس باندې معجزات ظاهر کړل بندگان د شیطان ملګري ولګېدل وی وی چې په څه طریقې وی چې د الله د معجزاتو د انبیاو د معجزاتو مقابله وکړی شي نو هغوی اولیاو د پاره کرامتونه جوړ کړل دا کرامت دا کرامت دا کرامت دا ټول د انبیاو او د رب العالمین د مقابلې د پاره جوړ شوی دی. هیڅ قسم ته کرامت دی ته نه وایي چې هغه کرتب وي کرامت هوا کې تللو ته نه وایي کرامت اوبو را ایستلو ته نه وایي کرامت باران ورولو ته نه وایي کرامت په غیبو خبرو کولو ته نه وایي کرامت غرونو ګرځولو ته نه وایي کرامت د دیوالونو چلولو ته نه وایي دا ټولې خبرې دروغ دي. کرامت عزت ته وایي عزت یو پټه مرتبه ده الله یو سړي لا پټ عزت ورکي یو دعا د هزار یا د لسو سلو کالو نه کوي لګیا وي هغه دعا یې قبول شي د ته زړه کې پته ولګي چې الله زما عزت وکړه کرامت صرف دې ته وایي دینا خو هیڅ شي تم نه وایي دا کرتبونو ته خلکو کرامت ولې وایي ځکه چې پیغمبرانو معجزو سره مقابله کړې دي معجزو سره د الله د معجزاتو قدر کمول غواړي لکه یو سړی ووایي چې یره جی زما بچی ډېره ښایسته ده ډېره ښکلې ده نو کم سړی باندې چې دا خبره ښه ولګي هغه به د دې جواب وکړي او غلی شي چې بس بچی ده ښکلې ده ده ته ګرانه ده خو که یو سړی راپاڅېد د هغه ورته ووایي چې بړه د پلنکي بچی چې وګورې دا به دې هیر شي نو ته څه ستا څه خیال دی چې دی د بلې بچی صفت په دې ځای کې کوي نو دی د هغه سړي د بچی ښکلوالی مني هلکه که ده منلی ده به دا ویلې یې چرې به یې نه وی ویلې یو سړي ووایي چې زما بچو کې ډېره ښکلې ده یو سړی ویلې چې زما دې سره زد نه وي سړی سره دې نه لګي نه لګي دې نه وي نو ته به غلی شي چې بس ده ته به ښکلې لګي خو چې ته ورته وایي چې مړه د پلانکي بچی دې که ولیده دا به د تخرډو څه ښکاره نه شي نو معلومیږي چې ته د ده د لور ښکلوالی ته د پیغمبر معجزې منې نه اومته تا د الله دا معجزات خوښ نه دي ځکه وایي چې مړه عبدالقادر جیلانی دې چلېدلی خو داسې کړي څه کړي شمس تبریز بابا کرامت چن مری را ټیټ کړی خو مطلب دې داری چې محمد رسول الله او مزیر علیه السلام داود علیه السلام سلیمان علیه السلام دا پیغمبرانو دا کار نشو کوی دا وکه لحاظه دیتی و چت دا قدی مطلب دی بل دی څه مطلب دی ته چې دا پیغمبرانو په مقابله کې کرامتونه بیانوی ته خاری خار څه شی بلکل تکشین خاری که چوک ده تا بزرگ وی چوک ده تا دیندار وی چوک در تا خسره وی وی به زمان پا نظر بانده خالص چالور لگتی خاری منگ دا ایمان ده چه دا الله مقابلا مخلوق نشی کوه دا الله تعالی چه کم انبیاو پا لاسون معجزات خکارکڑی دی ده معجزاتو هیچ مقابله که دله ناممکنه ده نکیگی نه داسې څوک کولی شي چې څنګه الله کړی دي نه داسې څوک کولی شي لکه د پیغمبر په لاس یې کړی دي او چې ته وایي چې د پیغمبر په لاس شوي دي هغې ته منجزه وایي او زموږ والا چې هغه بیړۍ را ایستې وه پنځوس مړي په کې ژوندي کړي وو هغې ته کرامت دې ته کرامت نه وي دې ته کوتکشا وایي کرامت نه وایي هغې ته کوتکشا وایي مړي چې چا ژوندي کوی شی اوس به خپله مړ نه وی ژوندی به وی پنځوس کالو مړه بیړۍ را وباسي خلک ژوندي کوي دی ولې مړ شو دی پخپله ولې مړ شو څه شی هلکه د عقل نه دی دا ډېر معمولي ټکي سره ما ته یو ملګری راغلی دی د بلوچستان نه
بیگای ما سره شپوا هغه جیب خبر او کړه هغه وی چې زما یو ملګری راغې را توی وی چې اوغه د پلنکی بابا غا کور چرته وی چې ما ورته چې داسې لاړ شه هغه مخ کې ځای کې کور دی چې روان شه نو ما ورپسې شاته نه بیا سوچ راغې اواز مې ورپسې وکړي چې څه پې کوي وی چې هغه راته ووی چې یاره بچی مې نه پایږي بچی مې پیدا کیږي بیا مري بچی مې نه پایږي تعویز پې کوم وی چې ما ورته وی چې ښه یو تعویز مالم پې وکړه وی چې هغه ووی چې د څه شي تعویز تا له د څه شي تعویز پې وکړم وی چې ما ورته ووی چې زما پلار نه پایږي مري چې هغه هم تعویز راته وکړي چې مړ نه شي وی چې داسې یو ساعت ودرېدو ودرېدو وی چې واپس راستون شي وی چې ووی چې زما خو دې مازغه کولاو کړل ګوره چا کې چې عقل وي هغه الله شرک نه ساتي خو چې عقل خو وي خو که نه خو چې عقل خو چا کې وي که نه تا ته چې ملا ویلي دي چې اډو به دین کې عقل نه استعمالوي نو په ایمان ووایه په تا به خلک خوردي خوري که نه خورده پېژنې څه ته وایي خوړلی شوی شی خوړلی شوی شی څه شی هغه خو پېژنې که تا لای د دربار او د پیر او د قبر خوراکونو ته نوم یې خی دی خورده باقاعده نوم یې درته خی دی پې چې دا نوم یې ډېر څښا دی په ممبر یې نه شم اخېستی نوم یې درته پې خی دی چې ګندګي در باندې بیا یې م خوري ولې عقل یې د نکور کې خی دی درته یې ویلي دي چې عقل به نه استعمالوي نو وی هغه سړی فورا راستون شو وی چې ما ته یې ووی چې عقل زما د مازغه کولاو کړه زما د مازغه کولاو کړه چې زما زامن کیږي او مري او دی په تعویز بچ کولی شي خو نو پلارم سړی دی هغه به هم بچ کولی شي که نه وایي بس دق ټکی د هغه د انسانیت او د سړیتوب کیدلو دپاره الله پاک دارو مسلمانه لږ سوچ کوه تا عقل پرېښی دی نو الله فرمایي ولو أن قرآنا صيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى كچري قرآن سر دا كارونا كده غرونا ورسر روانه دلے زمکه لنده دلے کٹه دلے مڑی ورسر جوانده كده نو الله فرمائی ده قرآن سر بدا طول كارونا شویوه زکه چې دا د ټولو کتابونو منتر او هرڅنا الله فرمایي چې دا نکیږي د قران سره نکیږي د قران سره نکیږي نکیږي بل لله الامر جميعا زکا چې ټول اختیارات چا سره دي الله پاک سره دي نو قران صفا وي چې دا کارونه قران سره مسلمان او ته څه وایي دې کې خو شفا ده جی ګرانو کتونکو تاسو د مفتي منیر شاکر صاحب دا کمپلیټ بیان چې کوم دی هغه تاسو وکتلو واورېدلو په دې کې چې کوم دی د معجزاتو او د کراماتو چې کوم دی هغه ذکر وکړو چېره دا نن سبا چې کوم دی بزرګانو سره کرامات چې کوم دی هغه تړل شوي دي چې رفلانګي بزرګ چې کوم دی هغه دا کار کړی دی شیخ عبدالقادر جلندی رحمت الله علیه چې کوم دی هغه دا کار کړی دی او فلانکی بزرگ چکم دی هغه دا کار کړی دی فلانکی بزرگ چکم دی هغه دا کار کړی دی دا ټول چکم دی وای دا فضولیات دی دا کرامات چکم دی دانشته دی وای دا چکم دی صرف او صرف چکم دی هغه فراډ دی دا د مفتی منیر شاکر صاحب چکم دی هغه خپل سوچ دی خپل فکر دی او بلې د معجزاتو ذکر وکړو چېره معجزات چکم دی هغه الله پاک نبیانو له ورکړي او دام صرف او صرف د الله پاک په مرزی باندې چې کوم دی هغه کېږي چې الله پاک وغواړي نو هغه معجزه چې کوم دی هغه ظاهریږي که الله پاک ونه غواړي نو هغه معجزه چې کوم دی هغه نه ظاهریږي کراماتو باندې هم خبرې وکړې په معجزاتو باندې چې کوم دی هغه هم خبرې وکړلې او وایي موږ کرامات راغستي د معجزاتو په مقابله کې چې کوم دی هغه موږ درولي دي او موږ چېرې فلانکي پیر چې کوم دی هغه دا کار کړی نو فلانکي پیر چې کوم دی هغه دا کار کرامات یې کړي دي نو موږ ته وایي داسې معلومیږي چې دا کرامات چې کوم دی هغه موږ د معجزاتو نه اوچت کړي دي مطلب دی پیر چې کوم دی هغه دا کار وکړلو نو دا پیر چې کوم دی وایي دا د پیغمبر نه اوچت دی دا د مفتی منیر شاکر صاحب چې کوم دی هغه خپل سوچ دی خپل فکر دی دا کمپلیټ بیان چې کوم دی هغه تاسو اومکتلو واورېدلو اوس چې کوم بیان ما ستاسو دپاره راوړی دی د مولانا بجلیګر صاحب بیان دی او مولانا بجلیګر صاحب چې کوم دی هغه واضحه کړې ده چې کرامات څه شي ته ویلی شي او معجزات څه شي ته ویلی شي
ویډیو چې کوم دغه ما ساوز د پاره وړې دا ما سره اوسې چېرته ځم د خپل ځان خیال ساتي قدم مخلو د مولانا بجلیګر صاحب بیان طرف ته. معجزه او کرامت کې فرق دا دی، معجزه او کرامت کې فرق دا دی چې خلاف عادت د یو انسان په لاس باندې یو کار وشي، عادت چې دی د هغې تقاضا نه کوي، عادت یو شی او اوشي بل شی. مثلا دا لرګی دی، دا امسا ده، عادت الله په دې جاری دی چې دا لرګی دی دې نه دروازې جوړیږي، دې نه لهړی جوړیږي، دې نه دا امسا جوړه شوې ده، دې نه کونټای جوړیږي، وغیرہ وغیرہ. اس دے لرگی نا کمار جوڑ شو، دے لرگے او جوڑ شو تے مار. نو عزیزانو دے تا خلاف عادت ہوئی، خلاف عادت دے تا ہوئی، عادت نا خلاف دے تا خلاف عقل ہوئی. دا عقل تقاضا دا نه ده چې لرګي نه دی مار جوړ شي. اوس کم سړی چې دې لرګي نه مار جوړ کړو، نو دې سړی ته به ګورې چې آیا دا سړی مدعی د نبوت ته د دعوه د پیغمبرۍ کړې ده او کنه دا اسې ښه سړی ده. کدا سڑے مدعی د نبوت وی او د لرگی نا مار جوڑ کرو، نو دیتا معجزہ ہوئی، دیتا معجزہ ہوئی. معجزہ دا مانا چی بل عاجز شی او د دے جواب نشی کولا. معجزه تا معجزه ولی وی، معجزه مانا بل عاجزه اون که. ده دا سی مثال ده لکه موسی علیه صلات و السلام تا خدای اوی چه اذهب الى فرعون انه طغا، فرعون تا ورشا داغه سرکشی چې داغه د حد نه واوړېده، انتها ته ورسېدو. او چې یو انسان را پاسي او هغه وایي چې زه خدای منو دې نه لویه سرکشي خو بله څهلویه سرکشي نشته، لکه شرک دی که نه. یا الله ورزم خو هغه بادشاه دی، زه یوازې. نو الله پاک ورته دوه علاج وښودل، چې یو خو ستا ژبه کې لکنت دی، ژبه دې اړمیږي، نو ستا ترجمانی به تا سره مې پیوست یو وزیر جوړ کړو چې ستا رور دی، تا سره به ځي هارون وزیرا، دا به ستا وزیر وي او ستا ترجمانی به کوي. دویم دا چې دا تا سره کومه امسا ده چې ته پې ګډې او چیلی سره، دې امسا کې مې هغه قوت کې خو چې ته د فرعون مخې ته ورشي او خبرې شروع کړي، که د ده حرکات بدل شو نو دا امسا د هغه مخې ته وغورځوه، تماشا کوه چې زه بیا څه کومه. دا امسا وی د فرعون مخې ته لړه کا. عزیزانو ګران کار،
یو دیو یو رور ایسو کیارو مددگار نشتا او دا سی بادشاہ مخی تورزی چی آغا دا خدایی دعوی کرده داو تول مخلوق وی چی دا خدای ده دنیا مرگره دا دام زڑو کنا او دام جگروا چه دا بادشاہ دربار تورزی او تپ دربار کی ورتوائے چه دا تا چه کم دعوی کرده دا, دا دروغ دی تا خدای نه بلکه دا خدای پیدا کرده بنده بادشاہ دربار ماشاءاللہ مونگا دل خدای راستی که بابو تا ہوئے لی بابو تا یا پتانا که دا مرزا چه ناست دغه ته به ته وویلی شې چې ته مرزا نه یې تاسو به وویلی ما خو تاسو لیدلی یې په تاڼو کې وایي مخوب مې شناسم پیران پارسا را وایي دا د پارسا پیران زه ډېر ښه پېژنم دا پیران وایي زه ډېر ښه پېژنم عزیزانو د دې لویه وجه دا ده چه من که ایمانی قوت نشتا ایمانی جذبرا کی نشتا من دا خدای نه یریگو که دا من پڑکی دا خدای یراوی نو دا عقل تقاضا دانه دا چه بنده با من نه یریده وی شای ابن ادهم ده نوابه لباس بدل کا یا نادان ازان ده محمد ده چمن گل کا رستو کا کارون ده دنیا عشق اول کرا کرپ عشق ده یو کی عاشقان پزان لکونا پا یو چه مین شی ده دنیا با بیا تا تلاس پنامه ولا رئی نن خو منگا دنیا تلاس پنامه ولا ریو کنا نو چه تا پا یو مین شی دنیا با بیا تا تلاس پنامه والا ری دنیا با بیا تا تلاس پنامه والا ری ابل ورد راته یو ملاوی وی چه زمونگ دادا اوقاف و وزیر صاحب چه ده وی دل روٹای کم تبم پا کرازی نال دیر خدا ویل نو عداو کا ما ورتیل خبر دادا چه پده ملک دیر عذابونا خدای نازل کری دی دیر عذابونا پی خدای نازل کری دی خب مولا طبقا دا خدای لوی عذاب دام ده چه ده ملا ملایان و وزیر چه ده آغا ده پیرنگی ده قانون ملا ده ملا ده خدای ده قانون ملا ده او وزیر ده انگریز ده قانون ملا ده نونن ده قرآن وکیلان چه دی اگه دا انگریز دا قانون وکیلان و تمینت و زاره کئی چه ما سره بل اگر روٹای و نخوری دا غی وجه داده چه دا اوقاف و وزیر که لگ دا مال درک لگی کن دا مال درک پکی لگی پیسو درکی پکی نمینت ور تکوز ما سکار ده چه دا چاہتیم چه ما سره بل روٹای و نخوری ما پا جوند کی چاہتا روٹای کڑی ندا پجون کی حکار میں سدے روٹائی چی کہ خو آغا چالے اوکا چی دم خدا ہو گیا وہ غریبی آغا بوزا و روٹائی پہ اخرا نو پا قیامت کی چی دا مطالبہ ہوشی و خدا ہوئی چی زا ہو گیا ہم تا مالا روٹائی را کری ہو خدا بوئی زا ہو گیا ہم تا مالا روٹائی را کری ہو خدا بوئی چی زا ہو گیا ہم
تامل رو دے دا استا سو عقل منی چ خدای څنګه اوګیو د دې دا معنا چې زما یو اوګیو غریب بندو تا ته وای چې زه اوګیم او تا پاګر اوټایو نه خوړه نو دا د سوال کچ په ما دی نه خورولی نو خدای به وای چې زه اوګیم تا په ما روټای دنیا کې نه دا خورولی زما دې پخپل ذات قسمی کد جنت روټای تا ما نه خوړه تو جنت روٹے ہوئے رتا رانا اونا خوڑا نن زمان روٹے خم متبر لا خانان لا نوابان لا وزیران لا پلانی وزیر روٹے دا پلانی وزیر روٹے دا پلانی زے کے ڈینر دے پلانی زے کے ڈینر دے کور کے چے کمرے جوڑائی ڈیننگ ہال دے ہو چانور اتسن امیدی نخوراک کمرے تسوئی او چه کم که زان جوڑی ڈیننگ روم و ڈیننگ حال و ڈین بیڈ روم و بات روم و ادا غلو ٹٹائی تے بات روم وی عام روم دے عزیزان و عرض داو چه زمون ملک سا عجیب و غریب ملک دے زمون دا قوم سا عجیب و غریب قوم دے دا دی دا دین ایمان اس پتہ نہ لگی جیس کپوینو ورطا ہو جاڑی آغا با کئی چی تی خپل رگواری خیر بارال عرض میں داو چی خدای پوئے گاو ملک پوئے گاو خدای پوئے گاو خلق پوئے گا زمون سکار دے پکی خو عرض داو چی پوئے گاو ملک پوئے گاو پیواز زان موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام فرعون تورزا او بادشاہ توایا چی دا تسوے دا غلط تی اگر ورطویلی چی ولی ز خدایم تا خدای نلی اول راویلی سی خوچ راویلی سی قرآن کی اللہ وی و اوحینا الی موسیٰ ان الق عصاک خوچ راویلی سی فاذا هی ثعبان مبین ما موسیٰ تا وحی وکړه چې د امسا دې وغورځوه د دې فرعون دې مخې ته چې د امسا یې د هغه دې مخې ته وغورځوله یو لویه اژدها ترې جوړه شوه دومره لویه اژدها ترې جوړه شوه علما لیکي چې لاندینۍ شونډه یې په ځمکه پرته وه او پاسنۍ شونډه یې د فرعون په محل پرته وه دومره یې دا خوله وازه شوې وه فرعون چې وکته دا چې دا څه بلا ده لرگی نے سب بلا جوڑا شو من ڈیکڑے چکور تلاڑو علماء مفسرین وائی چی پا دغا یو رز باندے فرعون سلور سوا کراتے پا دستونو تلے ہو دی یرے سلور سوا کراتے سلور سوا کراتے عزیزانو دیتا معجزہ ہوئی دا معجزه تعریف بیا معجزه وای ها دا لرګی دی چې موسی علیہ السلام ورته لاس کو نو بیا هم ساشوا الله ورته لا تخف یری گما لا سرواچو خو چې لا سرواچو لا بیا لرګی شو دا هم ساور سراوا فرعون ورپسې لحکر وکړو چې رانی صحیح موسی سره د مرګرو مخ کې او دا فرعون فوج ور پسید موسیٰ علیہ السلام چه دا دریاب غانی تورا غا اریانو دریدو چه خدای دیو خواد دریاب دیو رستو میں دا فرعون فوج دے اللہ ور تیل یرے گا ما از رب بی عساک البحر پا دی امسا دی دا دریاب ہوا امسا را واغستا و دریاب لے پی تک ور کو پا دریاب کی دو لس لارے ور تا جوڑی شوی پا دریا کی دو لسلاری دو لسلاری موسیٰ سرد قوم پکی ورگڑی شو
د خدای دی انتهایی مشفقانه انداز تا وګوره. دا لار ده او دا دیوال دی د اوبو، دا لار ده او دا دیوال دی د اوبو، دولس لارې دي. په دې لار کې زه روان یم، نو زه دا خیال کومه چې دا خوانۍ لارې خلک چې دي دا به اوبو وړي. نو علامه ابن خلدون لیکي چې په دې د اوبو په دې دیوال کې کړکۍ وشوې، نو دوی به په لار کې روان وو، یو بل ته به قتل هم. قدرت د دوی دړو نه هغه خوف هم لرې که چې هغه زمان اخوا خلک یې چرته وړي نه. نو عرض مې دا و عزیزانو چې دا معجزه وه. قرآن کریم ته څنګه معجزه وایي؟ قرآن ولې معجزه ده؟ د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، صلی الله علیه وسلم. عزیزانو قرآن کریم ځکه معجزه ده چې د معجزې معنا دا ده چې د هغې جواب څوک نشي کولی. قرآن چې راغی، معجزې معنا ده چې د هغې جواب څوک نشي کولی، لکه خلک چې کوم دی هغه لاچار جواب نشو کولی. چې دا پیغمبر چې دعوه د نبوت کړې ده یو کلام وایي او ورسره دام وایي چې دا د خدای کلام دی. د ملک شاعران او لوی لوی تعلیم یافته چې وو هغه راله چې څوک وایي چې دا د خدای کلام دی، څوک وایي؟ بلکې دا پیغمبر چې دی دا شاعر دی او دا کلام چې دی دا د ده شعر دی. دیتا دا خدای کلام څوک شعر دی او دا کلام د ده شعر دی. قرآن اعلان وکړو چې خدای تاسو دا وایي چې دا د خدای کلام نه دی. اعلان یې وکړو چې وإن کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورة من مثله. که تاسو په شک کې یئ د دې کلام متعلق چې دا د خدای قرآن نه دی، نو دا ټول ملک را جمع شي او د دې په شان یو سورت جوړ کړي، یو سورت. شاعران راله صاحب، لوی لوی ادیبان راله، په شان ته یو سورت جوړ کړي. د پښتو ادبي ټولی پکې راغی صاحب. دلته د رحمان بابا کې مشاعره کی د دې یو کمیټي جوړه ده، کله ولا وزیران راولي، کله ولا څوک راولي. زه یو ځل بوتلی وم چې زه بوتلی وم، رحمان بابا مشاعره ده، زه خو چونکې د هغې معتقد ډېر ناستو منو دا شاعران لګیا دي. طرحه دا وه چې څوک تر کومه به سورلي د باد په شاکه، دا یې طرحه وه. طرحه پېژنئ؟ وی بهر رنگے کے خواہی جام میں پوش، من انداز قدت را میں شناسم. وہ یار سنگ جامع چاغندے آغندہ خزستہ د پند چال پہ جنم.
پونده دی پیجنم پونده ترحم پختون قوم او لفظ ترحم نپیجندل خیر دا بیا چانه تا پوس کوئی دا تر حیخی وچی سوک تر کم بسورلی دا باد پشاک دا هوا دا پاسا چی تر آوانی نو یه رز برا غرزه گی او ایجاز ده او گوره پا هوا روانی یا قدرتی مشینری که فرق راشی او رو غرزی یا تیل پا که خلاشی چه خپل وقت سرا بل اڈے بانی کزنشی او غرزی یا دا زیاولک سیب دا جاز گونده پا اسمان که پا که تو پا خلاسشی رو غرزی او سندازه او که چه ده پا کم جاز که سوریدو چه دا آغا جاز با چمرا دیک بال شوی انسانی عقل با پی تمام شوی لیکن سوک ترکمه بسورلی دا باد پشاکا دا هوا پا دا املا با ترکمه روانه یه ارز برا غرزه گی دا ترحا دا شاعرانو پی جوڑ کری دل تا زمونگا دا دی بالا مانای پا کیا او آغا زمونگ دا کلم دیر مزیدار کده دی نو یو پا کیو ناغا پا کی دا شیرو نا جوڑ کری چی دا مخ چی دی دا کباب دی او دا گیرا پکی مچ دی دا اشعار جوڑ کر او زناس دی مطلب داو چه کباب که چه مچی نو دا مچ دی غرزول پکار دی نو غرز دا چه دا گیرا کلول پکار دی دا زمونگ دی کلی آغا او سم جونده دی دا سی طول داغا کیگی چی پلار روان نو موجزہ عزیزانو دیتا وی چی بل آجز شی او داغی جواب نشی کولے جی گران کتن کو دادوان ویڈیو گان چکم دیغا تاسو قتلے دا مفتی منیر شاکر سے ویڈیو چکم دیغان تاسو قتلے چرا موجزہ ستا وی او کرامات ستا وی او دا مولانا بجلیگر سے ویڈیو چکم دیغان تاسو قتلے چرا معجزه ستوی او کرامات ستوی معجزه چکم دیغه صرف او صرف پیغمبرانو سره او کرامات چکم دیغه اولیاء سره او کرامات او معجزه چکم دی هغه دا چې داغه مخ ته بل یو کس چکم دیغه لاچار شي لا جواب شي او داغه جواب نشي کول ناغه ته معجزه وي او کرامات ورته وي امید در بغوش نن ویډیو بس تاسو ډیر زیات خوښ شي ویډیو در سره لایک کمنټ او شیر کو صاف یوټیوب چکم دا ضرور بل ضرور سبسکرایب کو چې زنور په سودا پر بهترین نه بهترین ویډیوګان چکم دی زغره وړم تر هغه دم پورې صدیق صافی تورکی جز د ویل افهمان په ویل امسپارم.